چې بلها چغې مې وکړې امن غواړمه خو نشته بلها چغې مې وکړې امن غواړمه خو نشته دشمن ته په خپو لاس ږدم ورته جاړمه خو نشته ناعجبه افسانه ده که کتاب یې په لاس راغی سره د مصنف په ایران غاړمه خو نشته نو علمه راشئ دلته د انسان وینه خرڅیږي علمه راشئ دلته د انسان وینه خرڅیږي دا کار صرف په ایمان د مسلمان په ملک کې کیږي که چا د امن نوم واغست قسم دی خیر نشته سبا له به والله په خپلو وینو کې لمبیږي مننه که چا د امن نوم واغست قسم دی خیر نشته سبا له به والله په خپلو وینو کې لمبیږي یو ځای خوشحالي نشته په هر ځای کې جوړ غوبل دی دا سلو به شورو د مړه دا لا څنګه چل دی چا خوار کړو د اسلام په نوم په ځان باندې پوی نشو چا ځان خیراتي کړی او چا ځان راته پاگل دی نو بلها د کار سړي را لمړک له لامړه کیږي بلها د کار سړي را لمړک له لامړه کیږي او د غره غونته زلمي را لمړک له لامړه کیږي او سکولونه مدرسې ته پاتې نشولو قسم دی د قام واړه بچي را لمړک له لامړه کیږي په واړه کائنات کې صرف اور بل په پښتنو دی کابل دی او کسوات دی پیښور هم د کتو دی جنت جنت وطن را لرنکو پسرو وینو هر غر چنار نختر را لسوی په لمبو دی بس دغه تماشه ده د هر چا ورته نظر دی سو غږ کولی نشي که نه هر سړی خبر دی په خپلو کې جوړ نه یو چا یو داسې غولولي چا دام راته خور کړی په هنر ښه برابر دی که زه د انقلاب ناره وهم ته په شا کیږي که زه د انقلاب ناره وهم ته په شا کیږي او که ته کړې بغاوت زه تا ته وایم نه پوهیږي نو پښتونه که یو نه شوې دا یوه خبره واوره نو بیا به تر قیامته پورې دغسې قتلیږي مننه پښتونه که یو نه شوې دا یوه خبره واوره نو بیا به تر قیامته پورې دغسې قتلیږي نانوره جوړې ستا مزغو دنګلې دې پوهیږم زه کله کله ستا د دې خبرو نه یریږم خو بیا ځان سره سوچ وکم چې دومره خلک لاړو نو څه دنیا به ورانه شي که زه پکې سر کېدم ډېره زیاته